سلامونه. افغانستان کې سیلابونو 151 تنه مړه کړي دي. طبیعي پیښو ته د رسیدنې په چارو کې د دولت وزارت ویلي د تیرو 2 ورځو سختو سیلابونو له امله 200 تنه نور ټپیان شوي دي. راتلونکې اونۍ بین الافغاني مذاکرات پیلېږي. د ملي پخلاینې عالي شورا ویاند د دغې شورا د مشر له قوله لیکي چې راتلونکې اونۍ به د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ مخامخ خبرې پیل شي. ولسمشر د ملي دسترخوان پرانیسته وکړه. ښاغلي غني وویل دغه پروګرام به لومړی پړاو کې په 123 او په دویم پړاو کې په 215 ولسوالیو 14 ښارونو او د 19 ولایتونو مرکزونو کې تطبیقیږي. پولیسو کابل کې د شورا پر مراسمو د برید کولو په تور یو 9 کسیزه ډله نیولې ده. کورنیو چارو وزارت وایي د کسانو سره 2 ځانمرګي واسکټونه او 6 لاسي بمونه هم نیول شوي دي. او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر تر بحرین وروسته اماراتو ته رسېدلی. پمپیو روانه اونۍ څو هیوادونو ته په دې هدف په سفر وتلی چې نور عرب هیوادونه هم د اماراتو په شان له اسرائیل سره د روابطو عادي کېدو ته وهڅوي.